Chamkani criket primarily final the PTI 11 or the JUI 11 Tarmenza Pamuntaz cricket ground Umrabad ki usho PTI 11 task ugatulu of the banning face lehuka JUI 11 Pamukara awards ki ubupanzus runners worker Dimits katuta the Tamashayano yulwete da background ki mojudu او د کلاویانو او سلاف زی کولا د جی یو ای د اوو پندو سورنس پا جواب کی پی ٹی آئی پا مکرر آورس کی مطلوبہ رنس جوڑ کر او دا غشان دا ٹورنمنٹی بخبول نمکلو پا دی موکا دا سوکنو کلی سیاسی او سماجی شخصیاتو پا یولوی تعداد کی شرکت کرے وو ملمنو پا کامیاب ٹورنمنٹ انعقاد باندی ولی عبداللہ تا امبارکے ورکرو او وی وی چینن پسوکنو کی دلو بی جیت اوشو دنا ڈنبے میں چلے دا ملک شہاب الیون او دا یارمانی ترمین زوشو خلو بوشو دیر انجوائے کا او ملک شہاب الیون چلے او کٹلو او بیاد دوے میں چلے دا جی وی آئی او دا سوشل ویر ٹیم چمکنی ترمین زوشو سوشل ویر ٹیم خلو بو کا او کٹنن دا جی وی بکسمت کی وا جی وی آئی چلے سی فینل تو ہوتا فینل تو ہوتا او فینل چلے دا ملک شہاب الیون او دا جی وی الیون چلے جاری دے مونگ دیر انجوائے کو او مونگی کمیلان کڑے دا سوشل ویر ٹیم چمکنی چچا فائنل وګټلو ان شاء الله سوشل ټیم چمکنی ور زبردست سیټی پټی ور گئی یار تاسو ته پته ده چې د کډ ډیر کراوډ چې د موجود دي په ډیر زیات خلک خوشاله شول بلکې موږ دا وایو چې موږ دا کال دوه ډیر په ټینشن کې تیر کړ چرڅو والا د پورډر والا دی هوای فایرنګ دی او دا چل دی واغه چل جرګي او مرګي چې موږ ډیر زیات انجوای کو دا موږ له دوه ریفرش بن چرته نه ملو شوی زه په خپل ځاني په دې باندې د ولید عبد الله چې ډیر شکر گزارم چې ډیر خو زبردست دی الکانو ته د ځوانانو ته مشرانو ته سپینګیرو دا دې زبردست یو موګه راګه دا ریفرشمنت دا پارا څنګه چې تاسو ته پتا دا یو ډېر زبردست ایونت دی عبد الله ارینج کړی سو کنو د پلیئرز دا پارا یو میسج ورکو چې سو کنو ټول پلیئران زمون پلیئران دي او گیم چې کوم دی کنه نو گیم د گیم پشان کول پکار دي گیم لب او سپورټس مینانو لبا اومد کسي مونږ د ټولو سره مرستم کو او د سو کنو هر ټیم زمونږ ټیم دی زمونږ ټیم که خګې مو کو که جی یو ای ټیم خګې مو کو د سو کنو پلیران بغټي او د سو کنو کرکټ بغټي او ان شاء الله تعالی دا سفر به دی پلیران سره زمونږ جاری او ساری وي ډیر طرفه سا ټورنمنت او مطلب انټرېسټینګ ان اف کیدو او انټرېسټینګ ماشاءالله ام سرپرایز ام ویری هپی دټ چې سو کنو کی داسې ټیلنټډ ټیلنټ ټول خلک په زمونږ په سفر ویری نایس او خو زبردست تاسو سره هم سپورټ شاملو او آی واز واچینګ یو اپ د ګراوند کې ناسو یو ګبټ دټ اهم او ډیر
استاسو ډیره مننه او ولا دیو کی سدا لو بزم دفا د خوشالۍ زریو ګرځي او د امیش مونږ وګټو ول چې زمغه فائنل له خو چې سوګي مونږ ګټي دا خوشي فارفن دوانه زمغه ټیمونه دي ان شاء الله سو کنو به ګټي او ډیر مزیدار ټورنمنت شو او ډیر ټول سو کنو انجای کا او په کار دي چې هر کال مونږ دغه دګه بهتري راولو او یو خټو ټورنمنت دي نورم بهتري طرف ته لاړ شو دی می چون ته مونږ ډیر ویټ کولو مونږ چې دا می چون وشي او مونږ کوشش چې خبر رحم طریقې سره کو او شکر الحمدلله ډیر خره وان می چون خره وان فائنل می شه پنلی اننګ سٹارټ دی د جی یو ای لیول او هم هول تاسو دا کراوډ کټې شه دومره غټ کراوډ راغلی کنه زه دا ټول کراوډ هم شکریا ادا کوم خپل سپانسر هم شکریا ادا کوم دا خپل ګیسټ هم شکریا ادا کوم چې ما سره دومره تاون کو دومره دغه کور سره دا ډیر شه شکریا ادا کوم دی کی مونږ سره ډیر تاون شو مونږ ډیر مسایل را فیصله مې سلا را او خبر مونږ وچ کلی کلی ولې مونږ دی کی دا کوشش چې مونږ د کلی یو سپانسر یا خبرې شو ولې سپانسر مونږ دومره عزت را کو نو مونږ سپانسر لا پکارو شي ای له عزت ورکو روزه کا یو فیصله نه تاسو چې هغه کنټرول شو خو هغه نه باید مونږ الحمدلله خدا غو کو او ټول را پامیر د مندای سره د ټول سپانسرانو سره د غو کو نو هغه د مولا ټورنمنت انټرستډ کو تاونه را سره کو دا هغه د وجه کامیاب دی دا جی ان شاء الله د مونږ کله چې مونږ چونه بیل سٹارټ کی مونږ ډیر زیات کنفیوز دغه شیو کنفیوز شیو دا هغه نه باید مونږ پلانینګ کو دا پلانینګ سره مونږ ملا شو الحمدلله ان شاء الله بس ډیر خلو بو شو او دا یو ډیر ټورنمنت عبد الله اورګنایز کړو او مونږ پی ټی آی لومبارکی ورکو سوشل ورکم ډیر خلو بو کا او باقی دا ایسا گیم یو بغټی یو بیلی په اخر کې میلمنو په کامیاب شوی کلانیانو کې انعامات تقسیم کړل نیمه سبحان چمکنی ٹی وی چمکنی